منوال او څنګه امید دا چې ټول به جوړ وي ان شاء الله نیو شوټینګ زما چې کمی نیو سونګز دي ان شاء الله غره روان دي ان شاء الله تاسو به ډېر خوښ شي چې سمرا منوال دي زما زه خزام خسرت دا وایم لگا زکه لیټ شو چې لاهور کې ډېره سخته ګرمي وه زه لاړو ما خو کار هلته کېږي نه ګرمی وژې نو ان شاء الله مختلف ڈانسر سره ما خبرې هم شوې ډایرکټر سره ما خبرې شوې پروډیوسر سره ما خبرې شوې نو ان شاء الله روان د شوټینګ تاسو به ډېر خوښ شي مختلف شاعري ده پکې لکه مختلف مونږ سره شاعران پکې راغلي دي نیو نیو شاعري ده که نه نو ان شاء الله نیو ڈانسر دي تاسو به ډېره خوښ شي امید ده چې تاسو به ډېره خوښ شي هم در سره لایک کوئ او شیئر کوئ مننه مننه.